شورو د پنامه خدای چې ډیر بخونکې او مهربانه دي. تاسو ګورئ خیبر نیوز. زه محمد وسیم او زه یم احمد یوسف زی وړاندې کوم سر خبرونه. دا عوامي نېشنل پارټۍ سینیئر رهنما سینیټر حاجی عادل د اوږدې ناروغتیا وروستو د 22 کالو په عمر کې په حق رسیدلې. د مرحوم جنازه جنا پارک پېښور کې ادا کړې شوې چې پکې گورنر خیبر پختونخوا اقبال ظفر جګړه د عوامي نېشنل پارټۍ قیادت په شمول نورو سیاسي مشرانو او ځایي خلکو په ګڼ شمېر کې ګډون کړی. صدر ممنون حسین، وزیر اعظم میا محمد نواز شریف، چیئرمین سینیٹ میا رضا ربانی، چیئرمین تحریک انصاف عمران خان، امیر جماعت اسلامی سراج الحق، گورنر او وزیر اعلی خیبر پختونخوا د حاجی عادل په مرګ د افسوس اظهار کړی. ویلی دی چې مرحوم اج حاجی عادل د جمهوریت لپاره قربانای باد تل یاد ساتلی شي. هندی آبدوز د پاکستان سمندری حدود ته د راننوتو کوشش ناکام کړی شوی. ترجمان پاک بحری وایي چې سمندری ځواکونو په سمندر کې پټ د هندی آبدوز نشاندهی وکړه او واپس یې ځغلولې ده. آرمی چیف جنرال راحیل شریف د جی سی یونیورسټۍ لاهور دوره کړی. خطاب کې ویلي چې طالب علمان ملکی ترقۍ کې مهم کردار لوبولی شي. جنرال راحیل شریف جی سی یونیورسٹی کې خپل زاړه یادونه هم تازه کړي. خپل پخوانی کلاس روم ته تللی او د استادانو سره میلاو شوی دی. خارجه دفتر ویلي چې د افغانستان چیف ایگزیکټیو عبدالله عبدالله د پاکستان دورې تاریخ ته حتمی شکل ورکولی کیږي. خارجه دفتر کشمیر کې د هند ظلمونو لائن آف کنټرول باندې د خلاف ورزو او ډزو غندنه کړي. ویلي دي چې پاکستان د جواب حق محفوظ لري. د قومي اسمبلی په غونډه کې د هندوستان جارحیت په ضد قرارداد په متفقه توګه منظور کړی شوی. غونډې په آئین کې د سلی رشتم ترمیم متعلق بل پارلماني کمیټې ته حواله کړی. الیکشن کمیشن د اراکین پارلمان اساسو کره کتنې لپاره فریم ورک جوړ کړی. ویلي دي چې هر کال نومبر میاشت کې به د پارلماني غړو د اساسو تفصیلات جمع کولو عمل شروع کیږي. الیکشن کمیشن با په دې لړکی د اف بی آر آډیټر جنرل او اف آئی اے په شمول نورو ایجنسو نه مرسته هم اخلي. حکومت دی اخوا دیخوا نه کوي. د مردم شمارای واضحه تاریخ دی ورکړي. د مردم شمارای په اړه د مقدمې سماعت پر مهال سپریم کورټ کې د چیف جسټس ریمارک. عدالت ویلي که هر کار پوسټ اوس پارو نو باقی ادارې بس کوي. صفا ټاکنو لپاره مردم شماری ضروری ده. عدالت د حکومت لخوا په کال 2018 کې د مردم شمارای مشروط تاریخ هم رد کړی دی. د ملک نامتو قانوندان او پاناما کیس کې د پاکستان تحریک انصاف وکیل حامد خان د عمران خان نه د یادې مقدمې نه د بیلېدو خواست کړی. ځینې سرچینې وایي چې پی ټی آی پاناما کیس کې د وکالت لپاره د پیپلز پارټۍ سینیئر وکیل اعتزاز احسن سره رابطه کړې ده. د امیر جماعت اسلامي سراج الحق معصومانه سوال وایي چې مونږ هم د عربیانو سره تعلقات لرو خو مونږ له خوی کله هم ډالۍ را نه کړي. د حکمرانانو احتساب با په هر حال کې کیږي. د هندي فوجونو لخوا مقبوضه کشمیر کې نن په 133 ورځ هم کرفیو نافذ ده. ولې د حریت مزاحمتي فورم په اپیل کشمیری ولس مقبوضه وعده کې ځای په ځای مظاهرې کړي. د هندوستاني پوسټ په ډزو کې د 500 نه سیوا نور کشمیریان جوبل شوي په سونه گرفتار کړي هم دي. د افغانستان فرا ولایت کې د پولیسو په قافله د طالبانو حمله کې اته اهلکار په حق رسیدلی. بلخوا دولتي چارواکو غزنی او لوګر ولایتونو کې د عملیاتو په محال د 19 جنگیالو د وجنې دعوه کړې. د عوامي نېشنل پارټۍ سینیئر رهنما سینیټر حاجی عادل د اوږدې ناروغتیا وروستو د 22 کالو په عمر کې په حق رسیدلې. د مرحوم جنازه د پېښور په جنا پارک کې ادا کړې شوې چې پکې گورنر خیبر پختونخوا اقبال ظفر جګړه د عوامي نېشنل پارټۍ ټول قیادت ورسره وسره د نورو سیاسي مشرانو ځای خلکو په ګڼ شمېر کې په جنازې په منځ کې شرکت کړی دی. ګورو د پېښور نه سراج عارف رپورټ.
کامی اتلان دی وی سیمی او منطقی پا حاغ اولیسی سالارانو کشمیر لیشی چاچ پا هر سخت نرمه کی د پختون کام سر لوڑای لپار هر وقت خپل ځان قربانی ور کردی دا ولی چا تای هم سر نری ٹیٹ کردی پا دغ سالارانو کی دی سیمی پختنی خور سر تعلق لرن که د حاجی محمد عدل نامه هم لکه دن ورخ کارده حاجی محمد عدل د پیخور پا زرخیز خورا د جولای د میاشتی پا پینزویشت منی تکال نل سو سلور سلویخ کی د نامتو حکیم عبدالجلیل پا کور کی سترگی غڑولی وی او د وڑکوال نی د پختون کام احساس او جذبه پا زرکی وا حاجی محمد عدل د سیاسی حال زلب بنیاد د خپل روزگار نه هم لاس سونه وینځلی وو او یوازې د دې سیمې د اولس خدمت ته املا تړلې وه ویلی شي چې د پښتون کام ستر سالار او د ازادۍ په تحریک مین باچا خان هم د دغه جذبې په بنسټ حاجی محمد عدل سره بې کچه مینه ساتله او دا ځکه چې حاجی محمد عدل د شعرونه تر دې دمه پورې ټول ژوند عوامي نېشنل پارټۍ ته وربخلی وو او همدغه شان د کال 1999 نه تر کال 1999 پورې د خیبر پښتونخوا اسمبلی ډیپټی سپیکر په هوده هم پاتې شوی وو دین علاوه په کال 1993 کې د خیبر پښتونخوا د خزانی د صوبایي وزیر په توګه هم د دې سیمې د اولس خدمت تملا تړلې وه ورسره ورسره سنیټر په توګه هم څو کالو پورې خپل مشن روان ساتلی و حاجی محمد عدل د عوامي نېشنل پارټۍ په هغه سترو مشرانو کې شمیرلی شو څوک چې په هر حال کې هم د خپل مشن نرستو شوی نه و او هم د دغه خدماتو په بنسټ ورته د ډیرو نړیوالو ادارو لاړخ مختلف قسم اعزازات هم ورکړی شوي حاجی محمد عدل د ژوند او د ستړي سفر د هلو ځلو په بدل کې ډېرې سختې نرمې برداشت کړې وې او په خپل ګوند کې ورته هم د یو زړور سیاستدان اعزاز ترلاسه و او په یو حال کې هم ناکامي نه منله بلکې یوازې خپل کامیاب سفر یې د خپل ژوند یو مهم مرام ګرځولی و ولې د پښتنو دغه ستر سالار د تیر څو کالو راهیسې په هغه نه ختمېدونکې ناروغۍ اخته شي وو چې خپل ژوند ورسره وفا ونه کړه او نن په حق ورسېدو سراج عارف خیبر نیوز پیښور د عوامي نېشنل پارټۍ مرکزی مشر حاجی عدل په مړینه اولس مشر ممنون حسین وزیر اعظم میانواز شریف او د وزیر اعلی پرویز خټک په شمول ټولو سیاسي مشرانو د خفګان څرګندونه کړې او د هغه د مغفرت لپاره دعاګانې غوښتې دي اولس مشر ممنون حسین ویلي چې مرحوم د کام او ملک لپاره یو شمېر خدمات دي کوم چې به تل یاد ساتلی شي وزیر اعظم میانواز شریف د حاجی عدل په مړینه د خفګان څرګندونه کړې ده او د هغه مغفرت لپاره دعا غوښتې وزیر اعظم میانواز شریف د مرحوم خدمات ستایلي او ویلي دي چې هغه تل په جمهوري اصولو ژوند تیر کړی د عوامي نېشنل پارټۍ مشر اسفندیار ولی خان ویلي چې ملک د یو داسې مشر نه محرومه شو چا چې خپل ټول عمر د اولس په خدمت کې تیر کړی د خزانه وزارت په شمول په یو شمېر مهمو څوکو باندې وخت تیر کړی خو په لمن یې د کرپشن هیڅ داغ نشته د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی پرویز خټک د پنجاب وزیر اعلی شهباز شریف د بلوچستان اعلی وزیر ثناء الله زهري د سند اعلی وزیر مراد علي شاه او د ګلګت بلتستان وزیر اعلی حافظ حفیظ الرحمن هم د حاجی عدل په وفات د افغان څرګندونه کړې د نور خبرون تفصیل لبرازو خدای ویلند نشان د مینا پس ملیر حاجی عدل ډیر وخت پورې د پارلمان په ایوانونو کې د پښتون کام ترجمانی کوله نن چې هغه نشته نو مختلف مشران هغه په خټکو کې یادوي د حاجی عدل په اړه د پارلمان غړي څه وایي راځه چې تاسو او ځان ترې خبر کړو اجلی صاحب جی ډیر زیات یو قدور شخصیت جی او ډیر اصولی سړی او صوبے دپاره صوبے حقوق دپاره هغه ټول ریکارډ زموږ ټول په مخ کې دی او الله ورته جنت ورکی او ډیر غټ مقام ورکی جی بهرحال موږ دپاره ډیر غټ لاس دی ځکه چې صوبے حقوق دپاره هغه ډیر زبردست فائټ کوله حاجی عدل صاحب ایک بہت اچھے سیاستدان تھے اور میں ہمارا نظریہ بالکل مختلف تھا لیکن تعلق بہت زیادہ تھا اور بڑی عزت کے ساتھ پیار کے ساتھ ملتے تھے میں سمجھتا ہوں ایک آنیسٹ جمہوریت پسند شخصیت اور ایسے بہت کم سیاستدان رہ چکے ہیں کہ آخری دم تک بیماری کے باوجود انہوں نے پارلیمنٹ میں آنا نہیں چھوڑا جی حاجی محمد عدل صاحب کے فوت ہونے پر بہت ہی افسوس ہوا ہے اور وہ ایک منجے ہوئے سیاستدان تھے اور ان کی بڑی خدمات ہیں سیاست میں جمہوریت کی بحالی میں اور باقی تعمیر و ترقی میں ان کا جو پارلیمنٹ پہ رول وہ بھی بڑا یادگار رہے گا حاجی سے عوامی نشل پاڑا یہ ایسے ٹو اگر زمان دا پارا یہ آئیڈیل ہو آگی دا باچا خان بابا سرا دا ولی خان بابا سرا کار کرو آگی طول عمر تکلیفون اور سختے تیرے کرے وے اور دخپلی شبے پاکتا ہو اور انسانی حقوق دا پارا آگی دے لوے رول اور لوے رادا کرو منگ آگی تا حرائی تحسین پیش کرو سر سلام پیش کرو اور اللہ تعالیٰ دے اگلا جنت الفردوس کی زیور کی اور اللہ تعالیٰ دے منگ طول اللہ دا آگے صبر رہ کی اور اللہ تعالیٰ دے آگے کمے پورا کی حاجی عدل صاحب خدای دیو بخی وفات شو یو ڈیر
زور بزنس فیملی نے تعلق ہو سماجی کارکن ہم ہو سیاسی کارکن ہم ہو پر ڈیر عہدو پاتے شوئے دے ڈیر خدمات دی دی پیخور دا پارا دی صوبے دا پارا دی ملک دا پارا ڈیر زیاد کومیٹڈ سیاسی مشورو داغا ٹول جون چو دا وابستگی دا دی تحریک سرا دا دی تحریک دا پارا داغا کانٹریبیوشن ہو خوشحال پدیو چاہ پخپل ٹول سیاسی کیریئر کے یو داسی وقت تیر کرے دے یو داسی مثالی کردار کرے دے چنن آغا مثالی کردار چے دے آغا زما دا خیال لے چاہ دا تاریخ حصہ دا پاغی بانی منگا فخر کا پاغی بانی منگا ویا دا ہندوستان لخوا پاکستانی پوزیان شہیدان کولو دا غندنی قرارداد قومی اسمبلی او سینٹ حاجی عدیل جہانگیر بدر پا حق رسیدو باندې تازیاتی قراردادونه منظور کړی دی. تحریک انصاف پا سینٹ په غونډه کې ګډون کړی خو د قومی اسمبلی خپل بایکاټ برقرار ساتلی. د سینٹ او قومی اسمبلی غونډې په اسلام آباد کې شوې دي چې پکې په مختلفو قراردادونو په منظورۍ سره د ملک مجموعی صورتحال باندې بحث شوی دی. قومی اسمبلی ڈپٹی سپیکر په مشرۍ کې غونډه په یو متفقہ قرارداد منظور کړی دی چې پکې د هند لخوا لائن آف کنټرول خلاف ورزی او د پاکستان پوځیان شهیدان کولو غندنه شوې ده او د دې سیس پخلی شوې چې پوره قام د پاکستان سرحدونو تحفظ او د پاک فوج مرستې لپاره تیار دی. قومی اسمبلی کې دستور کې د ترمیم بل هم وړاندې شوې دی کوم چې قائمه کمیټه ته سپارلې شوې. قومی اسمبلی کې د ممبرانو د ګډانی او شانورانی سانحاتو باندې تفصیلي بحث کړی او د حکومت نه غوښتنه کړې چې د حوالے سره د کوټلي ګامونه پورته کړي شي چې آئنده څوک تر هغه غره جرأت ونه کړي. محمود خان چکزئی ګډانی حواله سره وویل چې هلته مافیا کار کوي او د وزیر اعظم کمیټه هلته سهم نشي کولی ځکه چې هلته د هغه خلکو لاسونه ډیر اوږد دي چې ګډانی کې د درې جازونو ماتولو اجازه تین هلته اتلس جازونه ولې مات شوي. د اعلی افسرانو گریډ شلم نه یوشتم او دویشتم گریډ کې ترقای لپاره د کیپټن صفدر نواب یوسف تالفور او نور ممبرانو یو تجویز وړاندې کړی چې د افسرانو کمیټه په ځای د پارلیمان ممبرانو باندې مشتمل کمیټه د جوړ کړی شي کوم چې اعلی بیوروکریسي کې د ترقای کیسونه فیصله کوي. سینټ کې حاجی عدیل او جهانگیر بدر ته د عقیدت پرزونې وړاندې کړې شوې او ټولو پارټو ممبرانو وویل چې دا د دواړه لیډران صحیح سیاستدانان وو چې په هغې چرې هم د کرپشن تور نه دی لګېدلی. سینټ کې د ملا منصور وجلی حوالې سره مشاهد حسین سید رپورټ هم وړاندې کړی. سینټ او د قومی اسمبلی غونډې د ګل په ورځ ماښام 5 بجې پورې ځنډول شوې دي. لائن آف کنٹرول خلاف ورزو وروستو هند د پاکستان سمندری حدونو هم خلاف ورزی کوشش کړی کوم چې ناکام کړی شوی دی. د پاک بحریا فلیټ یونټس په پټه پاکستانی حدود ته داخل شوی. د هند آبدوز واپس د خپل هیواد حدود په طرف ځغلول شوی دی. سمندری ځواکونو ویان له طرفه جاری شوی بیان کې ویلي شوی دی چې فلیټ یونټس د سمندری علاقې په جنوب کې د هند د یو آبدوز پته لګولی وه او پاکستانی حدودو کې د داخلېدو په باب لا د دغه آبدوز کوشش یې ناکامه کړی دی. د بیان تر مخه د هند آبدوز پاکستانی حدود کې داخلېدو لپاره خپل موجودګي پټه ساتلې وه ولې د پاک نیوي اهلکارو د پېشاورانه مهارتونو له وجې د دغې آبدوز پته لګولې او هغه یې واپس خپل حدود ته ځغلولې دی. ترجمان زیاته کړې ده چې د ملک سمندري دفاع لپاره د بحریه افسران او ځوانان هر وخت چمتو او تیار دي که چېرې دښمن څه قسمه هم جارحیت وکړو نو غاښماتې جواب بوله ورکولی شي. ترجمان دا هم ویلي دي چې د خپلو ناوړه عزایمو لپاره هند د ځمکني فوج سره سره اوس سمندري ځواکونه هم د پاکستان خلاف تعینات کول غواړي. بلخوا د پاک بحریا کوموډور ریټایرډ عبدالله خبري ادارو ته ویلي دي چې د هند سب میرین 209 د پاکستان د حدونو خلاف ورزی کړی وه او ټارګټ یې د بلوچستان ساحلي علاقه وه. هغه زیاته کړه چې دا د هند خطرناک سب میرین دی چې مقصد یې سی پیک منصوبې ته زیان رسول وو. مردم شماری دا سو جنگ خو نه دی چې د پوز نه بغیر نشی کېده. د هغه محکمو سو ضرورت ته چې خپل کار نشی کوله که عدالت ته انصاف ته نه پرېږدي نو دا هم بند کړی. په مردم شماری نه کولو حکومت لر سپریم کورټ سخت زورنه. د چیف جسټس په مشرۍ کې د سپریم کورټ دوه کسیز عدالت د مردم شماری نه کولو په اړه د اسخود نوټس مقدمې سماعت دوران اټارنی جنرال اشتر اوصاف وویل که فوز وزګار شو نو حکومت د راروان کال په درېمه یا څلورمه میاشت کې د مردم شماری کولو سوچ کوي. چیف جسټس وویل چې مشروطې خبرې مه کوه، صفا خبره کوه چې مردم شماری به کله کوئ او دا
دا پوست پکې چارا وسته که هر کار پوست پاتې وي نو حکومت څه کوي؟ یو حکومت هم مردم شماری ته نه دی جوړ. هر پارټي د جمود په حق کې ده. مردم شماری هم د آئین تقاضا ده. عدالت د مقدمې سماعت د دسمبر اولنۍ هفته پورې ملتوي کړ او حکم یې وکړ چې عدالت له دې حتمی تاریخ ورکړی شي، ګنې د متعلقه افسرانو خلاف به له توهین عدالت کاروایی شروع کړي. یادونې وړ ده چې هر 15 کاله پس مردم شماری د حکومت آئینی ذمواری ده. ولې په تیر 13 کالو کې هر حکومت د دې ذمواری نه تېښته کړې؟ د تیر شپږ کالونه سپریم کورټ د بار بار وایرا باوجود دې اهم کار ته جوړ نه ښکاري. الیکشن کمیشن آف پاکستان د اراکین پارلیمان اساسو کره کتنې لپاره فریم ورک جوړ کړی. ویلي دي چې هر کال نومبر په میاشت کې به د پارلیماني غړو د اساسو تفصیلات جمع کولو عمل شروع کولی شي. الیکشن کمیشن به په دې لړ کې د اف بی آر اډیټر جنرل او اف آی اے په شمول نورې جنسونه هم مرسته اخلي. الیکشن کمیشن لخوا جاری شوی بیان کې ویلي شوی دي چې د اراکین پارلیمان د اساسو کره کتنې عمل به هر کال د نومبر په میاشت کې شروع کیږي. بیان کې دا هم ویلي شوی دي چې د پارلیماني غړو د اساسو به د تیرو دوو کالو تفصیلاتو سره موازینه کولی شي او دې کې به الیکشن کمیشن د اف بی آر اډیټر جنرل او اف آی اے په شمول نورې جنسونه مرسته هم اخلي. په بیان کې زیاته کړې شوی ده چې ډیپټي ډایرکټر فینانس به د اراکین پارلیمان انتخابي خرچو باندې نظر ساتي او دې لړ کې به ډیپټي ډایرکټر کانفیډینشل او ډیپټي ډایرکټر فینانس هم مهم کردار لوبوي. د ملک نامتو قانوندان او د پاناما کیس کې پاکستان تحریک انصاف وکیل حامد خان د عمران خان نه د یادې مقدمې نه د بیلېدو خواست کړی. حامد خان په خپل یو بیان کې ویلي دي چې په میډیا د هغه خلاف روان مهم باندې تشویش څرګندوي او ویلي دي چې د روان مهم وروستو هغه پاناما کیس کې د پی ټی آی نور وکالت نشي کولی. هغه دا هم ویلي دي چې چیرمن تحریک انصاف عمران خان لخوا د هغه خدماتو ستاینه به شکریا ادا کوي. بلخوا عمران خان د حامد خان د خدماتو ستاینه کړې او ویلي دي چې د حامد خان صلاحیتونه او کمیټمنټ د هر قسم شک نه بالا تر دی. عمران خان زیاته کړې ده چې دغه خواهش ته چې حامد خان د پی ټی آی د قانوني ټیم معاونت جاری وساتي. د دې ترڅنګ ځینې سرچینې دا ولري چې حامد خان معذرت وروستو پی ټی آی پناما کیس کې د وکالت لپاره د ملک سینیئر قانوندان او د پیپلز پارټۍ سینیټر اعتزاز احسن سره رابطه کړي. ولې په دې حق لا د یو خوانه هم تصدیق نه دی شوی. نور خبرونه لبرازو خدای ولند شان د مې نه پس. د جماعت اسلامی امیر سراج الحق ویلی چې د حکمرانانو احتساب به په هر صورت کې کولی شي، ځکه چې د وسایلو په غیر منصفانه توګه تقسیم سره خلکو کې د محرومۍ احساس روستر بلا سیوا کیږي. دا خبر د جماعت اسلامی امیر سراج الحق بهاولپور کې میډیا سره د خبرو اترو پر وخت کړی دی. د سراج الحق وینا وه چې تر څو مو د حکمرانانو احتساب نه وي کړی تر هغې به په آرام نه کینو او دا چې اوس هیڅوک هم کرپټ حکمرانان نشي بچ کولی. د جماعت اسلامی امیر مخکې وایي چې عربو سره خو زموږ هم نجی تعلقات شته، خو موږ له خو کله هم ډالې نه دی راکړې او ښکاري داسې چې صرف د پرویز مشرف او نواز شریف عربو سره نږدې اړیکې دي. سراج الحق د حکومت نه غوښتنه وکړه چې کال 2018 پورې د بجلی لوډ شیډنګ ختمولو لوز دې پوره کړي. د یو پوښتنې په جواب کې سراج الحق وینا وه چې د وسایلو په غیر منصفانه توګه تقسیم سره خلکو کې د محرومۍ احساس ورځ تر بله سیوا کیږي او دا چې 15% خلکو ته د سکلو صفا اوبه هم نه ملاویږي. خارجه دفتر ویلي چې افغان چیف اگزیکټیو ډاکټر عبدالله عبدالله با د پاکستان دورې حواله سره تاریخ ته حتمی شکل ډیر زر ورکړی کیږي. خارجه دفتر کشمیر کې د هند ظلمونو او لائن آف کنټرول باندې ډزو غندنه کړې ده او ویلي دي چې پاکستان د جواب حق محفوظ لري. هفتهوار پریس بریفینګ ته وینا کې د خارجه دفتر بیان نفیس زکریا اوویل چې د افغانستان چیف اگزیکټیو ډاکټر عبدالله عبدالله به ډیر زر د پاکستان دوره وکړي او دې لړکې به نیټې اعلان هم ډیر زر وکړي شي. نفیس زکریا په افغانستان کې د غیر ریاستي عناصرو په موجودګۍ اندېښنې هم څرګندې کړې. د ترکی صدر رجب طیب اردگان دوره پاکستان حوالے سره خارجه دفتر ویلي چې دا یو کامیاب دوره وه. مقبوضه کشمیر په اړه د یو سوال په جواب کې بیان وویل چې د هند ځواکونو ظلم د کشمیریانو آزادۍ غوښتنه کمزورې نه کړې شوه او وخت راغلی چې کشمیر د هند د قبضې نه آزاد کړي شي. نفیس زکریا په کنټرول لاین د هند ډزو هم په سختو ټکو کې غندنه وکړه او ویل چې پاکستان هم د خپل دفاع حق محفوظ لري. د فاټا اصلاحاتو په حواله باندې په اسلام آباد کې یو غونډه شوې چې پکې زیاتره د پارلیمان د کسانو
دا رایوا چې زر تر زره دی فاټا اصلاحات عملی کړی شي او کال 2013 الیکشن کې دی ورته آئینی حیثیت ورکړی شي. دا اشفاق بنگش رپورٹ. فاټا ریسرچ سینٹر لخوا فاټا آئینی دیرے کې راوستو په حوالہ یو غونډه شوې ده چې په کې سینٹر فرات الله بابر، سینٹر افسیاب خټک، فاټا ارکینی پارلیمنٹ مولانا جمال الدین، حاجی شاجی گل، شریار افریدی، ساجد حسین توری نه علاوه هم مختلف فاټو نمائندگانو ګډون کړی وو. په دې موقع فرات الله بابر وویل چې فاټا کې اصلاحاتو سره سره افغانستان کې امن په ځای کولو هم ډیر ضروری دي اور اس بات پر یقین رکھا جائے کہ جب تک افغانستان میں امن نہیں ہوگا تو آپ یہاں پہ بہت ہی ڈیولپمنٹ آؤٹ لے کر دیں، آپ یہاں پر سب کچھ کر دیں، فاٹا میں نہ امن قائم ہوگا نہ ڈیولپمنٹ ہوگی. اس لیے وی آلسو نیڈ ٹو ری وزٹ آور افغان پالیسی فار پیس development and prosperity in tribal areas. پدغه غونډه کې زیاتره پارلمنټین دغه رائے وا چې فاټا اصلاحات کې د نو ټایم وا نخلی بلکې زر ته زر دغه عملی کړي شي چې کم سر تجاویز تجاویز دي خو په دې د زر تر زر باندې عمل درآمد شي. دغه تجاویز مونږه یعنی خیر مقدم کړی دی خو په دې د زر تر زر او کم از کم د 2018 د الیکشن نه مخکې مخکې دی دا تجاویز عملی شي. الته د کی پی کی صوبې سره د فاټا انضمام وشي چې د 2018 په الیکشن کې قبایلی عوام ځان د پاره صوبایي اسمبلی کې ممبرانو منتخب کی. شریار افریدی اویل چې پړومبی ځل فاټا ارکینو په پارلیمنت کې ښه رول پاتې شو خو دغه شان غونډو کې د هم شرکت یقیني کړي. دې کې شک نشته چې فاټا پارلیمنټیرین فاټا ریفارمز حوالے سره په قومي اسمبلی کې او سینیټ کې رول ډېر پازیټیو پلی کړی دی خو بدقسمتۍ نه په داسې فورمز کې او خاص کر هغه آرګنایزیشن چې کوم د فاټا ریفارمز دپاره ډېر محنت کوي کار کوي هغه کې فارن ډونرز ډېر انوالو دي او د دې میسج دنیاوي سطح بنیم ځي اخ کې د پارلیمنٹریین رول اغه نه دا. په دې جواب کې ساجد حسین توری اویل چې مونږه په یو پیج باندې وو خو مونږه مصروفیت زیات دي، مونږه اصل رول چې کم دی په پارلیمنٹ کې دی. زه خدای ته مت اصلي میدان زه کوم دی پارلیمنٹ دی، پارلیمنٹ کې ما کوم کردار آزاد د قوم او اغه نه به رزلټ هم راوځي. حاجی شاجی گل افریدی اویل چې فاټا کې دی اصلي او نور کاروبار هم اغه شانتي لیګل طریقې سره راوستل ضروری دي ولی چې د دو کاروبار ډیر زیات متاثر شوی دی. زما مقصد دا و چې د خبره مان نو کړه چې دا شی نه و چې زمونږ قبایل په خپل سیستم کې خوشاله او چې دا شی نه ډیمیج کړل او الټرنیټ هغه ول سو بل سو ور نه کړل نو د قبایلو نه سجور شول دهشتګرد. نو مونږ صرف ما دا خبره په دغه سنس باندې کړې ده چې کچرتا هم دغه روزګار هم برقرار پاتې شي او دا شیلې دا شی نه ټول لیګلای شي لکه اصلي بزنس ته په درک کې غټه انډستری وا هغه انډستری له یو لیګل سټیټس ور کړی شي دا مونږ ایکسپورټ کولای شو، لوک بهر نه امپورټ بندې دی شي. دا خیبر پختونخوا اسمبلی سپیکر اسد قیصر لخوا سی پیک خلاف پیښور های کورٹ کې دائر رٹ نه پس آیا سی پیک د کالاباغ ډیم پرنګې متنازعه معاملہ جوړ شوې ده کنه؟ ګورو د عظیم صدیقی رپورٹ. سی پیک حوالے سره سپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی کم چې رٹ دائر کړی دی پشاور های کورٹ کې واقع نه پس تاغه مستقبل سکې دې شي خپل پښتانه مشرانو سره خبره کو. افتاب خان څنګه ګوره دا پورا معاملہ دا چې کوم دی وخت روانه ده؟ صدیقی صاحب سی پیک خو زمونږ لپاره ډیر اهم ده او مونږ غواړو چې مونږ ته د خپل حق ملو شي. په دې کې چین خپل هغه صوبې چې کومې پاسمانده دي هغوی له ترقی ورکوي نو پاکستان کې خو ټولو کې زیات نقصانات د خیبر پختونخوا کې شوي دي چې دې ته مونږ ته د دې ثمرات ملو شي په ښه طریقې سره نو بیا به مونږ د دې سی پیک نه څه مستفید شو او څه فایده به مونږ ته روړ شي. متنازع نه شو دا معامله چې کورټ ته لاړه نو دغه کې چې کورټ ته خو مونږ سره سلا داسې نه وه شوې خو بهرحال نور دی نه مخکې پارلیماني میټینګونه شوي دي یا د ای پی سی شوي دي په هغه کې مونږ حصه اخیستې ده او خپل یو موقف هم اختیار کړی دی. څوره پورې عدالت ته یو شی اوس لاړ دی نه هغه کې خپل رائے به موږ داسې ورکوم نه شوم خو بالکل بنیادی خبره کړې ده چې د دی و کالاباغ کې فرق دا غره چې د کوم سیاسي خلک دا یو شانتې ملوي دا دی دا پښتنو دی ته دا نه دی لی چې موږ دا نه منو خو موږ غواړو چې د ویسټرن روډ سکوم دی موږ ته نورم نږدې شي سکوم اصلي ویسټرن روډ ته دا زوړ انډس هاي وی ته راشي څه کې پښتونخوا ته و فاټه ته سره مدد ملاوشي ور سره لګیدلې ایجنسیانو ته.
مونگا دا دے متعلق میٹنگ شو دا ٹولو پاٹو زنگ دا پختونخوا خاندیم پکیو یا پرائم منسٹر نم ٹائم آغشتا آغا سر پی میٹنگ گو شو آغی کی آغای وعدہ اکڑا او ٹولو مرگرو پی خبر اکڑے ما مت دا یو خموتے میں پرائم منسٹر سے میں ڈیر بدگنمانے زنگ صبح کے پیدا کی گی دا پنجاب نے نفرت سے وا کی گی مہربانیوں کا تھا اسے کم وعدہ کھڑے چھ ویسٹرن روٹ آمہ بدلوے آگے کی ابل ادا چلتا او زمونگ د طرف نبا خیر دے وق کے منگ بدا وہ چما اخبلا زنگ نور مرگرم دلتا دے چی مسٹر سر بڑے سخ اختلاف ہی میں دامن پکی ہوئے میں یو زل دما تا ٹیلی فون موقع ڈیر سخت خبر زنگ شو جی تنگ پس خو میں دے وقن پشری کا دے مخی کو دے زنگ چی مسٹر دے تاسو د سلور واڑ صبح چی مسران ممبران کے دغی کمیٹے او ددی چی سم سلی دی و پیش کئی خو میں یو میرا بانیو کہ آگی حل نکڑا مجھے تو والا استاد ٹائم ڈیر سختی ٹائم استاد پگرانہ ملائی گی پنجہ منٹ ٹائم والا اور کوے قبال کی گی آگ ودا سے بکو اوسم لکز دا ویم چی پکار دا دے چی ہر ذہ کے دی ارس پنجاب تو اڑی کد پنجاب چی مسٹری اکل ترکی صدر راضی کاغبل ارض کرام کی کڑی زنگ دا زنگ دا پاٹھے حکومت نہ دے زنگ دا مخالف پاٹھے حکومت دے خو کم از کم ہر پاٹھے لے نمائندگی ور کو پکا یقیناً دا خبر سنگ جی آفتاب خان شیرپاو خان زادہ خان و دئی ٹول دا خبر اوکڑا چ پنجاب سر سرا دا خیبر پختونخوا ہم برخ جوڑی گی دغا پاکستان اغا اسدا پاکستان پیپلز پارٹی وستی پنجاب لپاره خپل تنظیمی مشران اعلان کړي چې پکې قمر الزمان کائرا نوې صدر ندیم افضل چون د جرنل سیکرټری او مصطفی نواز کوکر د اطلاعاتو سیکرټری مقرر کړی شوی بلاول هاوس لاهور کې د پاکستان پیپلز پارٹی رابطہ کار کمیټه مهمه غونډه د چیرمن بلاول بټو زرداری په مشرۍ کې وشوه په غونډه کې د مشاورت نه پس بلاول بټو زرداری د پیپلز پارٹی وستی پنجاب صدر سوکای لپاره قمر الزمان کائرا جنرل سیکرٹری لپارا ندیم افضل چون او سیکرٹری اطلاعات لپارا مصطفی نواز کوکر نمونہ اعلان کړل په دې موقع قمر الزمان کائرا د پیپلز پارٹی د چیئرمین مننه وکړه وی ویل چې بلاول بټو په جمهوری انداز کې پارٹی معاملات چلوي قمر الزمان کائرا ویل چې باوجود ته دې چې پارٹی د یو سخت وخت نه تیریږي خو د پارٹی روایت ژوند دي او په پارٹی کې د مشاورتي عمل نه پس مشران ټاکلې کیږي قمر الزمان زیات کړه چې زر تر زر با پیپلز پارٹی په پنجاب کې دوباره فعال کړی شي او کارکونانو سره به د مشاورت او د مسایل د حل لپاره رابطه ساتلې شي مقبوضہ کشمیر کې په یو سل درې دیر شمه ورځ هم کرفیو نافذ ده د مقبوضہ واده کې ځای په ځای د کشمیری ولس د هند په ضد احتجاجي مظاهره کړي هندي پوزونو په ډزو کې 500 سیوا کسان جوبل شوي او په سوونو گرفتار کړي شوي دي د حریت مزاحمتی فورم لخوا په اپیل په زرګونو کشمیریانو د هند په ضد احتجاجي مظاهره کړي د هند پوزونو په ډزو کې د 500 سیوا کسان جوبل شوي دي او په سوونو گرفتار کړي شوي دي د سرینگر جامع مسجد په نن هم د هند پوز په قبضه کې وو جمعات کې د جمعې منځ هم نه دی ادا کړی شوی د مقبوضه واده سرینگر پلواما او باندیپورا سیمو کې د مظاهرو دوران د پاکستان په حق او د هند په ضد سخت ناربازی وکړی شو او ځای په ځای د پاکستان جنډې هم نظر پر نظر راتلې سید علی ګیلانی او میر وایز عمر فاروق په شمول د حریت کانفرنس نور مشران وس هم نظر بندی ولې د حریت کانفرنس سیکرټری جنرال شبیر شاه د مظاهره مشري کوله ولې هند پوزیانو هغه هم گرفتار کړو او نه معلومه زیته منتقل کړو پینڈے کے ترہگر مخنوی ادارے دا کاروائی دوران ترہگر احسان ستھی وجلے دے لڑزو بدلون کے دا سی ٹی ڈی دو اہلکار ہم جوبل شوی دی دا پینڈے ترہگر مخنوی ادارے استخباراتی اطلاع ملاوی دو بانے چاپا ہوا حلا چی دے دوران پر احسان ستھی نمی ترہگر ڈز شروع کرے دا سی ٹی ڈی جوابی ڈزو کے احسان ستھی پر موقع وجلے شوی دے دے دوران ترہگر مخنوی ادارے دو اہلکار ہم جوبل شوی دی دا ترہگر مخنوی ادارے ویان وینا دا چرا ترہگر احسان ستھی اڑکا دائش سربا کم چے دا پینڈے او اسلام آباد کے ترہگر منصوبے لرلے در ضرب عصب آپریشن د لارې د ملک د امن او پرمختګ یو مضبوط بنیاد ایښودی شوې د آرمی چیف جنرل راحیل شریف طالب علمانو ته وینا وایي چې طالب علمان دې اوس ملک نور مخ پر وړاندې بوتلو کې خپل کردار ادا کړي دا خبرې جنرل راحیل شریف گورنمنٹ کالج یونیورسٹی کالج کې دستوری ته وینا پر وخت کړې دي
د پاک فوج بیان د ادارې آی ایس پی آر تر مخه سر لغ کړ. جنرل راحیل شریف لاهور کې د گورنمنٹ کالج یونیورسٹی دوره کړې ده او په دغه موقع د خپل طالب علمې دور یادونه تازه کولو لپاره مختلفې څانګې کتلې دي. آرمی چیف طالب علمانو ته غوره تعلیم او تربیت ورکولو باندې استادانو او انتظامیې ستاینه وکړه او ویې ویل چې د یونیورسٹی په نړیوال کچ دانشوران، فنکاران او ساینسدانان پیدا کولو کې مرکزی کردار ادا کړی. هغه مخکې وویل چې پاکستانی کام یو عظیم کام دی او افرادی قوت زموږ اساس ده. ترک میڈیا حکومتی چارواکو اے کے پارٹیر ترک صدر رجب طیب اردگان د پاکستان دورہ کامیاب ګرځولی. صدر اردگان پاکستان نا خواږه یادونو سره خپل ملک ته واپس ستانه شوې دی. د ترکی صدر رجب طیب اردگان د پاکستان دورځنۍ دورہ 13 ورځې ستر تر رسیدلې ده. دغه دورہ د پاکستان او ترکی دواړو ملکونو په میډیا کې د لیډ خبر په توګه چلی ده. رجب طیب اردگان د خپل دورې پر موخه د پاکستان اعلی سیاسي مشرانو سره بیل بیل ملاقاتونه کړي. وزیر اعظم هاوس کې ترک او پاکستانی مشرانو د وفدونو په کچ هم دواړه خیزه معاملو باندې د خبرو اترو بدلون کړی دی. دې وروستو ترک صدر 13 ورځې لاهور ته تللی و چرته چې هغه د گریټر اقبال پارک پرانسته کړې وه. دې وروستو د لاهور په حضوري باغ کې میلمه صدر ته اشایا ورکړې شوه. د لاهور دورې نه پس ترک ولسمشر اردگان او د هغه کور ودانه خوږو یادونو سره واپس خپل هیواد ته ستانه شوي دي. د نورو خبرونو تفصیل لپاره راځو خدای ویلنډشان د مې نه پس. په اوړي کې د چارسدې د قدر صفتونه کیږي. په ژمي کې د چارسدې خامتا لکه چې د ما اچولې ده او دغه رنګې سپلی مې هم د چارسدې اچولې خو هغه راته نشم خوولی. د چارسدې د وریجو هم ډېر غټ صفت کیږي. د چارسدې غټې وریجې چې نه یوازې په غم خادی په سوغات ګڼلی شي بلکې په خواو شا سیمو کې هسې هم خلک دومره خوښوي چې اکثری پخوي. د چارسدې د غټو وریجو په حواله باندې د چارسدې نه زموږ همکار الف خان شیرپاو رپورټ رالیږلی دی. راځئ چې هغه وګورو. څنګه چې د چارسدې سپلی او قدر په ټوله نړۍ کې خپل یو ځانګړی حیثیت لري خو همدغه رنګ د چارسدې د رزړو مټایي او بیا په خصوصي توګه د چارسدې غټې روجې په ډېر خوند سره خوښولې شي. د چارسدې د غټې روجې د دې سیمې رواج او سواد خوم دی ځکه نه یوازې د چارسدې خلک دغه روجې. څنګه چې د چارسدې سپلی او قدر په ټوله نړۍ کې خپل یو ځانګړی حیثیت لري خو همدغه رنګ د چارسدې د رزړو مټایي او بیا په خصوصي توګه د چارسدې غټې روجې په ډېر خوند سره خوښولې شي. د چارسدې د غټې روجې د دې سیمې رواج او سواد خوم دی ځکه نه یوازې د چارسدې خلک دغه روجې خوښوي بلکې په ټوله پښتونخوا کې د چارسدې غټې روجې په نوم سره غوستلی شي. او وزل د سکار په ځای راغلی دی تر مېل تاسو راځي ول دي چار سدي وریجې کوم دي راځړو ویل ډېرې مشهور دي دا در باندې خورم ویل ما ورته ناشته کوم دی ویل نه دا چاول خورو ما کې به خلکو مټي صفت کوس د دې صفت کې زه خو چار سدي مو د مرګین مې د مردان دي نو دي سپیشل دی وریجو په سر راغلی دي چې مونږ راځړوالي وریجې خورو د ډېر لري نه خلک راځي راځړي په وریجو مشهور کیږي په خوا په صادرو مشهور وي. د چار سدي د غټې وریجي د دې سیمې په غم خادو کې په خصوصي توګه تیارول شي او د دې وریجو تیاری د دې سیمې پل هنرمندان په خصوصي هنر سره تیاروي. دا خو زمونږ د پلار نیکه قصب دی په خوا زمانه او مونږ یې وس په خبره د پیشیو وس دې ته لاندې وتی غم خادو له وتلو غم له خادره او اوس ډېر کم کوزو اوس هغه چلو چې بس رغېدنه دینې کوي روجو لراغلې ما د دې ځای نه روجې مونږ وړو یو ځای بل ځای ته خرڅ ته پاره وړو د دویم پکې ښه کار روان دی او زمونږ هم پکې کار روان دی. زه ډرایور یم یوازې زما تقریبا یو درې نیمې څلور میاشتې برابرېږي او د نورو ملګرو سره ډېر ټایم شو 400-500 پورې راکوي روجې د کاټلان. د چارسدې د غټې وریجې نه یوازې په غم خادو کې ملاویږي بلکې نن د چارسدې سره په پیښور او مردان ښارونو کې خوم د روزګار په حیثیت خرڅولې شي. دولس دیګا خرڅو مونږ دلته خیال در نو سټاپونو باندې خرڅو اډرونو نم ورکو خیال در خلک راځي دي کې مونږ واغه خډېر استعمالو وریجې پکې استعمالو او مسالې پکې استعمالو وریجو کې راهو بیا چې یخنی نه بس ګرم ګرمې وریجې خلک وخوري وجود وسره ګرم شي. د چارسدې غټې وریجې خو په چارسدې کې خرڅول شي نو په خو شاسمو کې په سټاپونو خوم د چارسدې د غټو وریجو دیګونه به تاسو وینئ او په خوند سره خوړل کیږي. په ضلع بټګرام کې د کرکټ یو ورځنۍ میله سرته رسېدلې. د کرکټ لوبې ځایي مینهوالو په میله کې سنسنی خیز مقابلونه خوندونه پورته کړي. د بټګرام نه د نادر خان رپورټ.
په ضلع بډګرام کې یو روزنی کرکټ میله سر ته رسېدلې. په دغه کرکټ میله کې د یونین کونسل بډګرام اتو ټیمانو برخه اخیستې وه چې پکې شاهین کلا او بډګرام بادشاه ټیم فائنل میچ ته کوالیفای وکړه. فائنل میچ کې شاهین کلا په څلورو اورونو کې بډګرام بادشاه ټیم ته د 22 رنګونو هدف ورکړو چې په دویم بیټنګ کې بډګرام بادشاه ټیم څلورو رنګونو سره پاتې راغې. شاهین کلا ټیم د کرکټ میلې چیمپیئن ټیم ګرځېدلې ده. ولې دا خو پټی دي، دا خو دی کې خو نن کرکټ شته سبا نشته، ستاسو خبره بیا به پکې شولې وي. بلی بلی بیا جات کوله دی لوبو لپاره ځای نشته دی، نو دې لپاره به پکار ده چې لوبو لپاره ځای وي چې جات کې دغسې جات کې به انجام کوي. موږ به کوو عمران خان ته یا خاص کر صوبای حکومت ته دا خواست کوو چې موږ دې راسته یو سټیډیم جوړ کړي، یا که سټیډیم نه داسې ګراؤنډ جوړ کړي، نو موږ به د هغو ډېر شکریه ادا کړو. خدا میله خو د کونسل پسې تمندي وه، خو دا پکار ده چې ضلع پسې تمندي شي. او زمونږ سټال پکې هم ډېر زبردست قسم لو مختلف علاقو نه خلک راغلي وي تماشې لپاره، او داسې ایونټس پکار دي چې د خلکو ذهن هم لږ تازه شي. د دغه کرکټ میلې مشر میلما ممبر صوبائی اسمبلی نوابزاده ولی محمد خان وینر او رنر ډیمانو لوبغاړو کې ټرافیانې او نقد انعامونه وویشل. په دغه مهال ممبر صوبائی اسمبلی نوابزاده ولی محمد خان وینا وه چې د کرکټ میلې تابع کوونکي د ستاینې جوګه دي. صحتمند هلی ځلې د وخت مهم ضرورت دی. که چېرې د بډګرام لوبغاړو له ګراؤنډونه جوړ کړی شي، نو هغه ورځ لرې نه ده چې د بډګرام لوبغاړي به نړیوال سطح باندې د پاکستان نوم روښانه کړي. دغه د بی ټی په ګورنمنټ کې په مونږ خو بابوزیشن کې، خو دلته دا درې کاله چې کوم کله د ډسټرکټ نظام نو، نو موږ دلته ان شاء الله تعالی د کرکټ او د والیبال په سپورټس چې کوم دی د ګورنمنټ په سطح باندې هغه کړی دی. الحمدلله په د تیر شوي کال کې دا د بډګرام د ضلع اولنی ځلو د بډګرام سیټ بندره د ټیم چې کوم دی د والیبال د صوبې په سطح باندې لبېدلې دي. پورم نه علاقه ده او دلته نشه دشګردشته نشه نوششته، نو دې میلې نه موږ ډېر زیات خوند واغس. که داسې میلې چېرته نورې په مخې ته راشي، نو بټګرام عوام به ډېر زیات خوشحاله. بټګرام کرکټ میلې په شان نور هم صحتمند هلې ځلې کول پکار دي چې ځایي د کرکټ مینوالو ته د مقابلو خوندورې موقع په لاس ورشي. کیمره ټیم سره نادر خان، خیبر نیوز، بټګرام. د لوبو خبرونه را سره نور هم شته دي، او د نړۍ نه نور ګرم خبرونه هم خو وخت شویرې دی. ولنډې شان دمې